بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ نن ټاپک چې دی هغه ECG چینجز اف اسټیمی یا د ایسټي الیویټډ مایوکارډل انفارکشن په ناروغانو کې په ECG کې کوم تغیرات منځته راځي. تیر ورځ ما تاسو ته ویلي چې دا ECG چینجز رامنځته کېږي تقریبا 15 سټیپو کې رامنځته کېږي او دا په هغه صورت کې چې کله موږ له شروع کې ناروغ راشي نو موږ تاسو ویلو چې په ECG کې چې کوم چینجز راځي اولینی چینجز به دا چې هغه هایپر اکیوټ ټي ویب وي. هایپر اکیوټ ټي ویب هایپر اکیوټ اور پیک ټي ویب په دې کې څه کېږي پیک کېږي. هایپر اکیوټ ټي ویب دا څومره وخت نیسي چې دا پیک شي یا د انفارکشن نه څومره وخت تیر شي څومره وخت دوام کوي دا 5 to 30 منټ 15 نه 30 منټو پورې 15 څخه تر 30 منټو پورې دا وخت په بر کې نیسي تر څو چې هایپر اکیوټ ټي ویب دومره دوام کوي یعنی په شروع اول وخت کې د انفارکشن او دا موږ ته راښيي چې دلته یو ټرانزینټ لوکل هایپرکلیمیا رامنځته شوې ده. ټرانزینټ لوکل هایپرکلیمیا او علت یې څه دی؟ علت دا ده چې مایوسایټ کې نیکروز منځته راغی مایوسایټ مات شو سپلټ شو هغه نه تاسو پوهېږئ داخل د انټراسیلر پوتاشیم زیات دی هغه ازادېږي او چې انټراسیلر پوتاشیم زیات شي ازاد شي هغه د وینې د پوتاشیم لیول په ګذري شکل باندې په لوکل شکل څه کوي زیاتوي. دې پسې نیکسټ سټیپ شروع کېږي او نیکسټ سټیپ د دې چې دی هغه ایسټي سیګمنټ الیویشن دی. ایسټي سیګمنټ الیویشن دی. ایسټي سیګمنټ الیویشن ما تاسو ته پرون کرایټیریا ویلې وه چې په لیملیټس کې دی نسبت بیز لاین ته 1 ملي متر او په چیسلیټس کې 2 ملي متر الدی نه زیات شي او دې ته موږ څه وایو ایسټي سیګمنټ الیویشن. ایسټي سیګمنټ الیویشن او دا موږ تاسو سره راښيي چې اوس انجري منځته راغله مایوکارډ کې څه منځته راغی انجري راغله. ایسټي سیګمنټ الیویشن موږ تاسو سره راښيي انجري. نیکسټ سټیپ څه دی ایسټي سیګمنټ الیویشن دی او دا څومره دوام کولی شي دا کیدای شي چې تر د 6 هفتو پورې ما تاسو ته ویلو چې دا شاید دوام وکړي اپ ټو 6 ویکس پورې چې اوس لیفټ ventricular انیوریزم منځته راغلی دی. څه منځته راغلی لیفټ ventricular انیوریزم او دې پسې دریم سټیپ کې نیکسټ راځي هغه پیتالوجیکل کیو ویب ده. پیتالوجیکل کیو ویب اوس بعد تاسو پیتالوجیکل کیو ویب څنګه وایي چې دا پیتالوجیک کیو ویب ده چې دا کیو پیتالوجیک ده. کیو پیتالوجیک ده. کیو پیتالوجیک موږ هغه وخت وایو چې کله د خپل مربوطه آر د 1/4 برخې یا 15% څخه زیاته شي. کیو پیتالوجیک څه ته موږ وایو هغه وخت موږ وایو چې کله د خپل آر د 15% څخه څه شي دا زیاته شي د آر ویب د 15% څخه زیاته شي موږ کیو پیتالوجیک او دلته اوس موږ وایو چې نیکروز منځته راغی. دا په څه باندې دلالت کوي په مکمل نیکروز اوس راغی په همدې وجه باندې چې کله کیو پیتالوجیک راشي نو موږ تر هغې پورې د ناروغانو ته څه ترومبولیټک نه ورکوو چې کیو پیتالوجیک راغی موږ یې نیکروز اوس راغی اوس ترومبولیټک په درد نه خوري. خو کیو پیتالوجیک څه وخت منځته راځي دا د فرام 8 to 16 hours اتو نه تر 14 ساعته وخت په بر کې نیسي یعنې د انفارکشن د شروع نه 8 الی 14 ساعته وروسته منځته راځي. د انفارکشن د شروع نه 8 الی 14 ساعته وروسته کیو پیتالوجیک منځته راځي او کیدای شي وایي تاسو 24 اور پورې راشي 4 ساعته بعد راشي. کیو پیتالوجیک کیدای شي تر 4 ساعته وروسته راشي. په همدې وجه باندې امریکن بوکس او زمونږ چې کوم د افغانستان کوم اصول د طبابت دي موږ تاسو ترومبولیټک اپ ټو 12 hours پورې ورکوو ځکه کتاب کې وایي کرنٹ کې وایي CMDT کې کرنٹ میډیکل ډیاګنوسس او ټریټمنټ کې وایي CMDT کې چې تاسو څه وخت پورې دغه ورکوئ ترومبولیټک
سټریپټوکاینیز دا شیان څه وخت څومره وخته پورې ورکوی شي که اولو 3 ساعتو پورې ورکوي اولو 3 ساعتو پورې موږ ورکو نو تقریبا 50% دا درک د خلاصېدو سبب کېږي او مورټلټي ورسره راکمیږي ګټه لري 50% چانس درک د خلاصېدو شته خو که چېرته 12 ساعتو پورې 3 ساعتونو وروسته تر 12 ساعتو پورې راغی بیا هم تاسو ترومبولیټک ورکوئ خو دا 10% ګټه لري او رګ خلاصي او مورټلټي ورسره راکمیږي او که چېرته مور دین 12 اورس کې راغلل 12 ساعتونه پې زیات وخت تېر شوی و نو بیا دا لیټ فار اسکے دی لیټ فار اسکے دا اسکے دپاره اوس لیټ دی اوس نه به ورکوي ورته البته انډیا پاکستان کې اوس تر 24 اور پورې ورکوي ولې هلته 24 اور پورې ورکوي هغوی وایي چې دا کیدای شي چې کیو ویب پیتالوژیکل تر 4 ساعتو پورې منځته رانشي نو شاید تر 4 ساعته نیکروز رانشي نو 24 اور پورې کله کله ترومبولیټک ورکوي خو هغه به نظر په ECG سره تاسو کیو ویب تاسو کړی ضرورت نشته دی کیو ویب تاسو نه دی کړی تاسو ترومبولیټک ورکولی شئ نو دا نو د ډاکټر په قضاوت پورې لري خو دا زموږ ستاسو فارموله چې دا سیف دا سټنډرډ دا نړیواله ده د دنیا کې یوز کېږي او د ګاونډي هېوادونو کې پاکستان انډیا هغوی خپل ریسرچونه لري هغوی ته 24 اور پورې ورکولی شي ورکوي ورته او هغې کې بیا یو مسله ده چې که چېرته کمپلیکیشن ورکړي هغوی که ورکولی هم شي بېرته که نه مجهز سنټرونه دي نو دا ستونزه شته دی او څلورم سټپ په دې کې چې دی څلورم سټپ هغه ټي ویب انورژن ده ټي سر چپه شي دلته خو ټي سر انورژن نشته که نه او دلته څه راغله ټي انورژن راغله ټي ویب انورژن ټي ویب انورژن دا په څه دلالت کوي په اسکیمیا باندې اوس به تاسو ته کوېشن پیدا شي چې ولې اسکیمیا رانغله وروسته بیا ولې دغه رانغی کله کله داسې کېږي ناروغان سټیبل انجینا کې درته راځي یا نن سټیمي کې درته راځي نن سټیمي په سټیمي بدلیدی شي انسټیبل انجینا په سټیمي بدلیدی شي سټیبل انجینا په سټیمي بدلیدی شي ځکه مخکې رګ وړو کې لږ تنګ او سټیمي راتګ سره مکمل اکلوژن منځ راغی مکمل رګ بند شو مکمل رګ چې بند شو په سټیمي باندې اوړي خو اوس دلته ولې ټي انورژن په څلورم سټیپ کې راځي هدف دا دی چې مثلا موږ تاسو فرض کوم چې دا څه ده دا لیفټ ventricle دی دا څه دی لیفټ ventricle دی دا ساحه د لیفټ ventricle ده دا ساحه په انفارکشن باندې اخته شوه دا ساحه د څه شوله انفارکټ شوه دا ساحه څنګه شوه انفارکټ شوه دا ساحه انفارکټ ده دلته نیکروز منځته راغی څه راغی نیکروز راغی دا نیکروز چې راغی دې ساحه کې نیکروز شروع کېږي بیا داسې خپرېږي دې کې نیکروز راغی نو انفارکټ چې راغی دا خو ایلیویشن راغی سټیلیویشن نیکروز چې راغی کیو پیتالوژیک راغله اوس ټي انورژن د څه شي د وجې رامنځته کېږي تاسو پوهېږئ د دې په اطراف چې کومې ساحې دي دلته بلډ دلته ساحه چې نیکروټیک شوه دا ساحې ته پرفیوژن خرابېږي که نه دا ساحه په اسکیمیا باندې اخته کېږي د ټي انورژن د نیکروز په اطراف باندې چې کومه اسکیمیا رامنځته کېږي په مایوکارډ کې دا اوس اسکیمیا ده اسکیمیا دا په اطراف باندې څه شوله اسکیمیا ټي انورژن د دې د وجې رامنځته کېږي د نیکروز په اطراف چې کومه اسکیمیا د هغې لکه بل شی منځته راځي ټي ویب انورژن راځي او نیکسټ سټپ چې دی پنځم سټپ اخري سټپ دی هغه آر ویب ریګریشن دی ځینې کتابونه یې راخلي او ځینې نه آر ویب ختمیږي څه شي باندې اوړي داسې پرون یو ډاکټر صاحب سره ECG وه دلته ګوري کیویس راغله کی ویب او دلته ټي انورژن راغله دلته آر شته دلته خو آر وکه نه دلته څه شو آر ختم شو دې ته وایي آر ویب ریګریشن دې ته څه وایي آر ویب یو پروګریشن دی یو ریګریشن دی پروګریشن چې پرمختګ کوي ریګریشن چې ختمیږي نو دلته آر له منځه لاړه آر څه شو له منځه لاړه ریګریشن یې وکړه دا هغه نیکسټ اخري سټپ د څه دی د انفارکشن دی آر ویب ریګریشن نو اسټیلیویټډ مایوکارډل انفارکشن په دغه 5 سټیپونو کې رامنځته کېږي چې اول هایپر اکیوټ سټیج دی هایپر اکیوټ ټي ویب اوس تاسو به کله وایئ چې دا اوس ټي هایپر اکیوټ ده کله موږ وایو چې ټي پیک ده په دې باندې باید ځان پوه کړو چې پیک ټي ویب کله موږ وایو چې ټي ویب پیک ده ټي ویب هایپر اکیوټ ده هغه وخت به موږ تاسو پیک ټي ویب وایو چې کله په لم لیډز کې
लिम्ब लीड्स के टी वेव मोर देन 5 मिलीमीटर शी और 5 मिलीमीटर और 25 लीड्स के टी वेव मोर देन और इक्वल टू 10 मिलीमीटर 10 मिलीमीटर या 10 मिलीमीटर न ज्यादा शी نو بیا موږ څه وایو دا اوس هایپر اکیوټ ټي ویو دا یا پیک ټي ویو دا پیک ټي ویو مو پیژندا یا هایپر اکیوټ ټي ویو مو پیژندا کله چې په لم لیډز کې 15 ملي متر نه زیات شي او 50 لیډز کې 10 ملي متر نه ته موږ بیا پیک ټي ویو وایو ښا اره پی ویو بخنه غواړم اره ټي ویو ته موږ پیک نشو ویلې هغه ټي ویو ته موږ پیک وایو یا هایپر اکیوټ وایو چې په لم لیډز کې 15 ملي متر نه زیات شي یا یو غټي مربع نه او 25 لیډز کې د 10 ملي متر نه یا د دوه غټو مربعونه اسکیمیا هغه وخت منځته راځي چې کله دې ته کم کرونري چې راغلی دی دې ته چې کم کرونري راغلی دا کرونري راغلی دی نو اسکیمیا هغه وخت راځي چې پرفیوژن کم شي بند نشي نو تاسو به کې چې د پلک جوړیږي او دا ورو ورو جوړیږي که دا پلک د سټیبل پلک شو دا سټیبل پلک شو دا سي او په دې کې رپچر رانغی نو دې سټیبل انجینا جوړیږي او کله دې په دې سر کې رپچر راغی لیژن شروع شو دلته تر څو چې مکمل دارک بن شي نه تر هغه پورې به دا اسکیمیا وي خو په انفارکشن کې څنګه چل کېږي دفتن چې رامنځته کېږي شاید دا ناروغان مخکې نه اتیروسکلروسس پروسه اکثر مخکې نه لري دلته داسې کار کېږي چې دفتن ډېر زر دا د لیژن منځته راځي او دا رګ مکمل بې ناڅاپه بندېږي مخکې دی چې په ناروغ کې اسکیمیا راشي یا په ناروغ کې تا ته ناروغ داسې لوحه کې راشي چې سټیبل انجینا کې راشي یا سټیبل انجینا کې ورته راشي ناروغ بس ډایرکټ درته 25 کې راشي په انفارکشن کې راشي یو تعداد ناروغان داسې مونږ کتلي چې هغې کې ټین ورژن یې راغلی دي اول پکې څه راغلی ده اوله پکې اسکیمیا راغلی ده یا پکې په شروع کې راغلی دی سیګمنټ ډپریشن راغلی دی سټي ډپریشن خو تقریبا 10 ورځې پس یا ماغه شفخانه کې لا بستري ملته یا میش یا کال پس یو ناڅاپه بل حمله راځي بل ټیک راځي درته 25 کې راځي الیویشن کې ډیر ناروغان به داسې راشي دا کلینیک پورې ډیر اړه لري درته وایي چې ولا ډاکټر صاحب چې سپین مې لرو سینې مې درد کاوه خو د سینې درد مې 3 ورځې کېږي څومره وخت کېږي چې سپین درته پیدا شوی کاکا 3 ورځې کېږي خو 3 ورځې مخکې ولې رانغلي ولا ډاکټر صاحب چې سپین مې 3 ورځې مخکې ډیر کم و دا سینه مې غوړه کړله د درد پر سامول ګولۍ مې وخوړې یو شی مې وخوړ مالزه ښه به شم که نه اوس ما ځان مې دغه که زه نن به ښه شم خو نن راباندې ډېر شدید درد راغی نن راباندې ډېر شدید داسې درد راغی چې خوله شوم ورسره تحمل کولی مې نه شو راغورځېدله مې ورسره زړه مې ورسره خراب شو د مرګ احساس راته پیدا شو مړ نه شم دومره شدید درد تحمل کولی مې نه شوم دا اولینی درد څه شی و او دا وروستی درد څه شی دی دا د انفارکشن دی انفارکشن مینز دا دفتن راځي ګورئ لوکلایزیشن آف مایوکارډ انفارکشن که ستاسو شکل یادي که نه ما درته ویل چې بیا به درته نه وایم شکل ته ګورئ ذهن ته راولئ اول لیډ دپاره تایدي لیډ ایویل دی 2 تایدي لیډونه په لم لیډونو کې 2 تایدي لیډونه د اول دپاره تایید لیډ کوم یو دی او ایویل دی ما تاسو چې ولم دی خوا تړل کېږي او ایویل هم دې طرف ته دی نو که چېرته اول او ایویل کې تغییراتو ما تاسو ته ویلو چې های لیټرل برخه درته ښیي شکل ذهن ته راولئ بیا به درته مشکل نه وي 2 3 دپاره تایدي لیډ کوم لیډ دی ای وی اف دی ځکه 3 واړه خپې طرف ته راتلل او دې موږ تاسو ته ښوده انفیریر وال شابس انفیریر وال راځي وی ای وی آر خو ما تاسو ته ویل چې کوم سیګنیفیکنټ دغه نه راخلي راځو ویو ته ویو دپاره تایدي لیډ وي 2 دی ما تاسو ته ویلي چې 25 لیډ کې به 2 مسلسل لیډونه وي اوس ویو وي 2 موږ تاسو ته راښیي سیپټم سیپټل وال او دې پسې وی 3 راځي وی 4 راځي وی 3 وی 4 دې کې کتابونه مختلف دي
ډېر کتابونه و چې دا موږ تاسو ته راښیي فقط انټیریر وال. خو ځینې کتابونه و چې دا 3-4 په اپیکس باندې راځي نو دې ته انټیریر اپیکلم وایي. انټیریر اپیکلم ورته وایي. او دې پسې راځي V5 V6 دا که یاد می لو لیټرل وال موږ ته راښیي. اوس که تغیرات په اول ایویل کیو های لیټرل، که 2-3 ایویف کیو انفیریر وال، که V1 V2 کیو سیپټل وال، که V3 V4 کیو انټیریر اپیکل وال، که V5 V6 کیو لو لیټرل وال. اوس که تغیر چېرته داسې و چې V1 کې مو V2 کې مو V3 کې مو V4 کې مو V1 V2 V3 V4 دې ته بیا څه وایي؟ انټیرو سیپټل. دې ته وایي انټیرو سیپټل. اوس که چېرته تغیر په اول کې و ایویل کې و نو دې پارته دې لیډونه په 25 لیډونو کې V5 V6 دي او V5 V6 کې و نو دې ته بیا مکمل لیټرل وایي. لیټرل وال ځکه که ستاسو یاد شي های لیټرل او لو لیټرل دواړه چې یو شي لیټرل وال شو، مکمل لیټرل وال شو. نو دا د لیټرل وال شو، لیټرل وال. نور تاسو څه کولی شئ؟ همداسې بېلولی شئ. تغیرات په اول کې هم شته، ایویل کې هم شته او V1 نه واله تر V6 پورې په دې ټولو لیډونو کې شته. د سی سی جي به موږ ته راشي، اول کې هم تغیر ایلیویشن به وي او ایویل کې به مې V1 نه تر V6 پورې ټول لیډونو کې به وي. V1 V2 V3 V4 V5 V6 ټولو لیډونو کې به وي. اول ایویل V1 نه تر V6 پورې دې ته بیا ایکسټنسیو انټیریر وال وایي. ایکسټنسیو مینس پراخه، ایکسټنسیو انټیریر وال، ایکسټنسیو انټیریر وال، ډیر پراخه انټیریر وال. اوس داسې کېدای شي چې تغیرات په ای سی جي کې په دویم لیډ کې وي، په دریم کې وي، په ای وی اف کې وي او په V5 او V6 کې وي. دا موږ تاسو ته کوم وال راښیي؟ انفیرو لیټرل وال. صرف هغه لیډونه چې کوم لیډ هغه دواړه ول سره برابر یو ځای کوي بس ساتي جوړیږي. انفیرو لیټرل وال. دوه والونه چې یو رایټ وینټریکولر انفارکشن دی، رایټ وینټریکولر انفارکشن، او بل پاسټیریر وال یې مای دی، پاسټیریر وال. د دې کرایټریا بیا ډیفرنٹ دي د هغې دواړو نه، نور هغې نه. نو په دې باندې او بل په ریسیپروکل چینجز تاسو وګورئ ته یار. ریسیپروکل چینجز تاسو دغه شوه اساینمنټ شو. ریسیپروکل چینجز دا به راتلونکي ساعت کې وایو. ریسیپروکل چینجز څه ته وایي؟ او رایټ وینټریکولر انفارکشن کې مې کرایټریا لري او پوسټیریر والې مای. کله موږ وایو چې اوس ناروغ په پوسټیریر والې مای اخته دی، کله موږ وایو چې ناروغ په رایټ وینټریکولر انفارکشن اخته دی، کله وایو چې اوس دا ناروغ چې ای سی جي کې څه لري؟ ریسیپروکل چینجز یا معکوس تغیرات لري. زموږ ستاسو نیکسټ یا راتلونکي ساعت کې دا درس دی. اوس enough for today. See you tomorrow inshallah.